په دې صورت کې الله تعالی مؤمن ته لوی بشارت ورکړي او هغه خلک چې دې عقیدینا په غفلت کې دي بهر دي او د دې عقیدې مخالف دي د هغه زم درته بیانوي چې دې نه ځان وساتئ. د دې صورت په شان نزول کې وایي يهود او نصارا او مشرکان سوال وکړ رسول پاک نه چې ته مونږ یو خدای ته بلې نو صف لنا ربک، مونږ ته رب صفت بیان کا، بل حدیث کې راځي نسب بیان کا. نو الله دا مختصر صورت راولېږي، جبرائیل علیہ السلام راړو او رسول پاک ته وایي قل وایي ای زما حبیبه ولې مخکې کړ اثبات رسالت ته زما رسول ځکه دا قرآن ستاسو دلیل د رسالت دی، دا قرآن ستاسو رسالت لوی دلیل دی. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. نو قل ورته مخکې راړه اثبات رسالت لپاره چې دا ذات ته وایي او بیانوي دا ګوره زما رسول دی. الله وایي زه ورته وایم چې ورسوه بلغ ما انزل الیک فإن لم تفعل فما بلغت رسالته دا ورسوه. نقول اوه اے زما حبیبہ تو شان دے اللہ احد، اللہ لا شریک دے. لا احد واحد پر منت کے علماء فرق کی. ابن عباس وہی کہ اللہ نرست احد چرت قرآن کی راشی مانا بے لا شریک کوئی اوہ شان دے اللہ احد دے لا شریک دے. اگر سر شریک نشتے نہ پا ذات کے نہ پا صفات وجوبیہ دا اللہ کی. صفات وجوبیہ دا اللہ شپگنی میں شلی دی یو کی اور سر مخلوق شریک نشتے دیکھا. نہ پا دی جملہ کی قل هو اللہ احد کی رد راغ دہریان آتش پرست نجومیان شمسیان قمریان یہ طول فرقو بانے رد راغ اور طول فرقو باطلہ بانے پدی جملہ کی رد رہا ہے کہ قل اوائے اے زما حبیبہ شان دے اللہ احد، اللہ لا شریک دے. اللہ سر شریک چرتا دے دا زناور خواتی لگیا دی عیسیٰ ابن اللہ عزیر ابن اللہ الملائکت بنات اللہ مطرنا بنوع کذا دا وی اللہ سر شریک چرتا دے. دائی دا غی پا عقیدی دا ابتدانا دے انتہا پوری تو مشرق میں تر مغرب پوری باطل و عقیدو رد راغے و دا غی وقت نشد تا تفصیل سر ہوا و پا باطل و عقیدو مانے رد راغے چی اللہ سر شریک جوڑی آغا خلق مانے رد راغے. اس یو بلا دا اللہ الصمد ورپس راڑو دا یو راڑو اللہ الصمد ذکر راڑو چی اللہ واحد لا شریک دے. اغا ذات دے چی دا ازلنا تر ابد پورے دا ابتدانا در انتہا پورے اغا تر شریک نشتے دے و یو صفت کے اللہ تعالی اس بل صفت ذکر کئی چی تا دا امن ہے چی اللہ واحد لا شریک دے اوش نور ترا شریک ادنا اعلا مساوی یو نشتے دے او دا عقیدہ دیکھا نو اس پر لذی انعام دربانے کون اللہ صمد، اللہ تعالیٰ صمد دے بے نیاز. لا بے نیاز مانا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرے دا اللہ بے نیاز دے. دا اللہ صمد مفسرین دیر مانا کئی. اللہ صمد آغا ذات توئی کہ خوراک میں کئی، اللہ صمد آغا ذات توئی جسقاق میں کئی، اللہ صمد آغا ذات توئی لا بطن لہو، اللہ صمد آغا ذات توئی چی پاغ فنان راضی، اللہ صمد آغا ذات توئی یغا چاہتا محتاج نہیں، اللہ چاہتا محتاج دے. اللہ صمد آغا ذات توئی تمام مخلوق آغا محتاج دے، تمام مخلوق آغا محتاج. اللہ صمد آغا ذات توئی لا تاخذه سنة ولا نوم، نہ اللہ کی لغفلت را دی نہ دیر تدبیر دے مخلوق نہ.
الله صمد اغذات وي اول وي قبل كل شيء اسمه يو الله صمد اغذات وي آخر بعد كل شيء صبح ختم شروع اسمانون براو غردي دزمك هيئت بدل شي لا ترى فيها عوجا ولا امتا الله تعالى ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام يو ذات ربي وفاتشي ملك مقربهم لرشي تول مخلوق بختم شخام هم در هم بشي اغذات الله الصمد كها هميشه ذخام اول دے آخر دے الظاهر الباطن الله ظاهر دے خکارا دے دی اسبانونو تا وګورا غرونو تا بر بحر تا دی مخلوق تا وګورا دی ونو بوټو تا وګورا ځان تا وګورا من عرف نفسه فقد عرف ربه ځان دی پیژني ربه پیژني کافر ګوره ځان نه پیژني خلک رب نه پیژني ا مسلمان ځان پیژني چې زما پیدا کون کې الله دی زه الله پیدا کړم الله را توفیق راک رزق راکې دې منی من عرف نفسه فقد عرف ربه او کافر دا نوی تاسو قرآن کې ویلي دي في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب اذا اخرج يده لم يكد يراه خپل لاس نوی دي ځان به سووي دي خپل لاس هغه لاس یې غوبو کې داسې تیرو کې درېو تیرو کې پروت دی توحیدنا قرآننا اخرتنا منکر دی په دې تیرو کې پروت دی الله الصمد هغه ذات چې ښکاره دی ظاهر دی الله الصمد هغه ذات دی چې باطن دی عن ادراک العقول د مندلو د عقول د مخلوقاتنا تمام مخلوقات یو ځای شي د الله یو صفت نشي معلومولی لکه رحم د الله صفت دی نو صفت لره خو حد نشته دی هغې خو ته بیان نشي کولی رحم به بیان کې خو حد خو له نشته دی نو دا تمام مخلوق یو ځای شي د الله یو صفت نشي بیان الله دومره لوی ذات دی الله صمد هغه ذات دی الله صمد هغه ذات او ابن عباس سے دی معنی کی الله صمد هغه ذات ته وای چې خیر کې د ترجو خیر غواړو د الله نه غواړو الله صمد هغه ذات دی چې یا الله شر را نه دفع کی مرض را نه دفع کی تکلیف را نه دفع کی الله صمد هغه ذات دی چې خیر ور کوي الله صمد هغه ذات دی چې شرونه دفع کوي الله دې تاسو مونږ ټول شرونه دفع کی مرضونه الله دفع کی سختي بیماری دی الله دفع او الله دې خیر راکړي نو الله صمد هغه ذات ته من يسمد الیه فی الحوائج کلی هغه ته ګرځېدلی په حوائج ټوله کې تو د دنیا حاجت دی الله ته محتاج کا آخرت دی الله ته محتاج سفر کې حضور کې صحت کې مرض کې غنا کې فقر کې هر وخت کې الله ته محتاج الله صمد هغه ذات دی الله احد دی لا شریک دی الله هغه ذات دی چې ته ورته هر وخت محتاج نو غواړه د الله تعالی نه واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعاني غواړه درکوي الله تعالی نو دا قل هو الله احد الله وای ورته الله لا شریک دی الله صمد اللہ تعالی بے پرواہ دے بے نیاز دے چاہتے عجت نشتے دے تو چاہ پرواہ نہ ساتھی خان چاہ مانی غرون را اخلاق کی چاہ مانی سر اخلاق پرواہ نشتے جو ذات دے خواه اغلوی دا قرآن نہ معلومی گی اغا صفات دا اللہ تعالی مخلوق تے وہی سمشا لا خود تا صبر کو میں حدیث کرا دی اللہ نہ لوی صابر بل نشتے دے خواه مخلوق ورتا بدرت وای او الله ورتا غد نکي اتخذ الله ولدا لو سمره ناجعه خبره چې الله تعالی ولدني ولد او الله ورتا غد نکي دي کافر ته ساتي خي ساتي وخت ولا ور کړی نو د دې صورت دا قل هو الله احد
دا توحید او موضوع توحید دی رد په فرق باطله فرق باطله ورته بیان دی درو فرقو رد راغی لم یلد الله لره شریک ادنا نشته ولم یولد الله لره شریک اعلی نشته الله نه څوک پیدا نه دی الله له چا نه پیدا نه دی ولم یکن له کفوا احد نشته دی الله لره کفوا سیال یو تن سیال ولې نشته دی هغه ذات دی نو دا هغه ذکر کې چې هغه سوال کړو يهود او نصارا مشرکان درې وړو دا سوال کړو نو دا هغه ته ذکر کړ او دې ته تفسیر بالقران ویل شي قل هو الله احد الله صمد څوک دی لم یلد چې هغه شان پیدا ولم یولد هغه نه څوک پیدا نه هغه شان پیدا نه دی ولم یکن له کفوا احد او نشته دی الله تعالی را سیال یو تن مثل سیال نورونو اوس دا زمونږ تاسو د لوی د وړو د نر او د خود دغه عقیده ده الله به موږ د دواړو قسم عذاب په امن او بچ بساتی خدای دې موږ په دې کلک ساتي الله دې موږ له مرګ په دې راولي دا د توحید عقیده ده دا صحیح عقیده ده دغه پیغمبر خولې ده دغه پیغمبر بیا کړی ده قرآن را تعالی را لګل په دې کې